د ژغورنې نړیواله کمیټه یا آی آر سی خبرداری ورکوي چې له پاکستانه د ویستل شوي او افغان کډوالو له نیمایي زیاته برخه له تیاره برخلیک سره مخ دي. آی آر سی له پاکستانه د 1.1 میلیون افغانانو د جبري ویستو د پیل د سلمې ورځې په پار په خپله ایکس پاڼه په یو بیان کې دا خبرداری ورکړی دی. د ژغورنې نړیواله کمیټې په عین حال کې دا یادونه هم کړې چې هغه افغان وګړي چې د ځانګړو ویزو د پروګرامونو له لارې د خپلو کورنیو سره د بیا یوځای کېدو لپاره امریکا ته تلو هڅه کوي د ګڼو ستونزو سره لاسو ګرېوان دي. آی آر سي د تورخم دروازې په څېر په ځینو سیمو کې له افغان کډوالو سره د مرستې پروګرامونه لري. همداراز د دې ادارې 28 دفترونه په متحده ایالاتو کې له خپلو کورنیو سره د افغانانو د بیا یوځای کېدو په برخه کې کار کوي. د افغانستان لپاره د امریکا د سفارت شاه زافی روایي متحده ایالات د افغان وګړو د حیاتي اړتیاو د پوره کولو لپاره تر ټولو لوی مرستندوی هیواد دی. کرانډیکر پرون پر خپله ایکس پاڼه ولیکل چې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د مرستندوی معمولیت یا یوناما د بشري مرستو همغږي کوونکي انریکا راټواټا له دې سره په اړیکه کې ټینګار کوي چې یوناما په افغانستان کې د امریکا پر کلک ملاتړ متکی دی. د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا د حکومت د سرمفتش یاسیګار لخوا د ورکړل شویو معلوماتو پر بنسټ متحده ایالاتو د اګست په 15مه پر افغانستان د طالبانو له بیا واکمنېدو وروسته له دې هیواد سره د څه باندې 2.5 میلیارد ډالرو مرسته کړې ده. د لندن پولیس وایي د عبدالشکور ایزیدی په نوم یو افغان چې د کیمیاوي موادو په وسیله د یوې ښځې او د هغې د لوڼو په ټپي کولو تورن او احتمالا په سیند کې ډوب شوی دی مړ دی. د لندن د ښاري پولیسو قمندان جان ساویل پرون جمعه خبریالانو ته وویل چارواکي د امنیتي کمرو د تصویرونو پر بنسټ اوس دې نتیجې ته رسېدلي چې ایزیدی د لندن په لویدیځ کې له چلسی پلس سره ټیمز سیند ته ننوتی خو له هغه ځایه یې راوتل نه دي لیدل شوي. پولیسو د جنوري له 1.5 راهیسې وروسته له هغه د ایزیدی تعقیب پیل کړ چې یوه ښځه او د هغې دوه لوڼې یوه 8 کلن او بله 3 کلنه د لندن په جنوب کې د اسیدي موادو په برید کې سختې ټپیانې شوې. پولیس دا برید بوږنوونکی بللی وه وایي چې ښایي د دې میرمن ژوند بدل کړي. ویل کېږي چې ایزیدی په 2018 کال کې د افغانستان برېټانیا ته کډوال شوی و. افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې تیره شپه د سریلانکا له ملي لوبډلې په یو ورځنۍ سیالۍ کې د 240 منډو په توپیر ماتې وخوړه. د دې لوبې ټاس افغان لوبډلې وګټه او خطو پچونه یې انتخاب کړه. کوربه لوبډلې د درې لوبغاړو په اوټ کې 231 منډې وکړې. د یادې لوبډلې لپاره پټوم نسن کا خبرګې لیزه وهله. هدف پوره کولو لپاره د افغانستان بیټنګ ښه پیل نه درلود. 5 لوبغاړي یوازې په 55 منډو اوټ شوي وو خو عظمت الله عمرزی او محمد نبي دواړو سلیزي ووهلې او د 232 منډو تاریخي ملګرتیا وکړه. دا په نړیوال کرکټ کې په شپږم وکټ دویم اوږدا ملګرتیا وه خو له هر څه سره سریلانکا لوبه وګټله. د ویل ده چې دواړه لوبډلې به دویمه سیالي رواني میاشتې په 11مه نېټه ولوبوي او وروستۍ لوبه به یې په 14مه نېټه وي.